کله چا دفتر اور رسید نو اویا کی دی مال خالا تیار کا و یو خود جونی مارک نہ کنید د کلی رو ملا بو دی نه می جبلا برمدی یا روزی در تر اور متی خالی جوړ کنور سوې دا خو به تا جوړ کړه ما خو جوړ نه کړنو زم چې خپل پیدا کوم خپل تیار کړه زنو د خپل ګران همکار او کیمرامن جهان سے پملتیا راوتلی او جلال آباد خار ته چې په څنګه دی خلکی خوخی یخلی کنه ولی نه خو غیر راک کنه نو او خو سوارلې په کچله کاس چکر کې وای نو سوارلې د پارم راوړی دی ها کوم ځلن چلے بیا خو دې مزید ایمان شاګرد کې زړه یاره تا به واستاز راولو شاګرد دې صحیح ما دا ډالر به سره کمی کاش کې منګلې دلې دا شین رنگ دی او بس غټ غټ اختی دی پوښولې دا یو زناور تصویر زناور تصویر په وانه ده نو ها بالکل ولی نه دا خو د پښتنو زده پښتنو همیشه ملمانه خوخی خلک ورته خوانده یخنی او دغه شوله درته میلاو شي نو دا مزید او فای زما دی توبه خدای زما دی توبه دا وطن هنداري درنو لیدونکو سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر په دې هیله چې تاسو ټول برا تروغ او جوړ یاستئ درنو لیدونکو تاسو ته به تر معلومه ده چې ننګرهار په شمول باندې یو شمیر نور ولایتونو او سیمو کې خپل باران وریږي جلال آباد خار ته باران ځانګړی خاص ورکړي تاسو ګورئ په دغه ویډیو کې چې ډېر خپل هوا د خپل موسم دی او هوای بیخی صفا کړی خپل کړی ده زنو د خپل ګران همکار او کیمرامن جهان سے پملتیا راوتلی او جلال آباد خار ته ترڅو ستاسو د پاره یو جالب او پزړه پوری تفریح پرونه سپلو نو هیله ده چې تاسو درانه دغه خبرونه تر پای را سره تعقیب کړئ او وی ګورئ د خبرونه کوربه زه عمران شینوار او د کیمرې چاري را سره بیا قدرمن جهان سے مختوری نوریدونکو پایل کې مې یادونه وکړه چې ننګرهار مرکز جلال آباد خار کې ډیر خپل پزړه پوري او رومانټیک موسم دی باران جلال آباد خار او زنی ولسوالۍ کې وریږي لا هم جریان لري او جلال آباد خار ته خپل ورکړي خدای دې وکړي چې دغه باران د خیر او د رحمت ووسی او د خیر او د رحمت ووریږي تاسو ګورئ چې معشوق استاد لګی دی شوله لړی او دلته نو په ګڼه تعداد سره خاریان راځي او د دې شولې نه خاص او ځانګړی خوند اخلي دا نو جلا خوند کې چې دغه سي باراني ورځي زولي یخني او دغه شوله درته میلاو شي نو دا مزيدي او فای زما دي توبې خوستا سره غږی کو چې څه مزو کړي سلام علیکم وعلیکم سلام خیر جوړی سیتمنی ډیر مننه کور ودان لیدونکو ته ځان معرفي کا در سنه مخکې اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه او احترامات زه یو دینګرار خار اوسیدونکو یم مامور صافه ډیر ښه ډیر ښه صافه صاحب ډیر مننه ما ولی دی وړاندې په ډیر زیات مصروفه او ډیر خلک در روان دي په دې شوله کې دی داسې څه دي چې د خلکو خوخي په دې باران کې هم د خلکو خوخي کنه هر ورځ هم دسی هر ورځ دا خو دې جمی سیزن دی زمون کنه نجوم کې شوله در چا خوخه ده او ډیر مینوال ډیر زیات لوي زمون د شوله زیات دیو ملمانه پکې پری دی کنه ها بالکل ولی نه دا خو د پښتنو زیات دی پښتنو همیشه ملمانه خوخي سره کوم ملمانه بس ملمانو ملمه خود خوده دوستی کنه نو سوه ما ډیر مننه کور ودان په دې شوله باندې څومره کوشش او څومره خواري کې او د تشې نه جوړیږي څه پکې اچوي دیګه خو زیره چول کیږي دنیا چول کیږي تور مرچک دی دالچینی دا دنیا دا ادرک دی اوګه دا
رومی دے روب دے دا به اوس ټول منګ څنګه یاد کو تا په وزر به ویاله دا به ولي کی ما دا به کلم کتابچه تر حوالی ز یو به ته دی ولي کنو څنګه دغه خبره څه کولې شم چې دا په ولي نار څوګي کولې شي دا څه خبره کې خدا دومره شیان به موږ د کما کړو یا روزی در تر اورم ته خالی جوړ کنور سوي دا خو به تا جوړ کړه ما خو جوړ نه کړنو زم چې خپل پیدا کوم خپل تیار کړم ولا دا به سلام ته خپل کینو دا درنجان دي دلته څه د پاره دا خو دې شوری پسری چاو کنه ها او کوڅو کې امدسي وخوري بس نو شي جان دي شور ته نو مو سنه و پکې ها ها ډېر خدي کې سدي دی کې دی کې شوله د کور نه راوړو به دینه دی کې چاو ها د دینه به دی کې او د ذخیره ده او دلته به پسه کې به دی کې بدل ته کاشو غي کې د سوق جسونه غواړي ورته چاوي ها ها دلته پليټ په 100 روپے دی 100 روپے دی 100 روپے 100 روپے جسونه سوقري ها ها ډېر ښه دا د سار نه ته شوله دلته راوړي خرڅ نه راځو بس کله 2 بجې کله 3 بجې خدمتې ګو نورځو ها ها 100 روپے پیدا کېده ورته یاره کله زر کله 12 سوا بیا خو دې مزید ایمان شاګرد کې ځان سره یاره تا به استاد راولو شاګرد دې صحیح ما څنګه ډیر مننه کور ودان خوشاله او ته ورسته یو کې به پیغام درنه واورو لیدونکو ته څه پیغام بس زمنګ دا پیغام دې چې الله دې زمنګ وطن جوړ کړي امن دې راشي سولې دې راشي قراری دې راشي او یو بل ته بدمن ورکو محبت ورکو یو لاشو او خپل واګوز زنده باد دی افغانستان زنده باد اوس ما ته شوله لګواچو خلطه کې نه ولې نه خلطه کې خلطه کې وا بچوم در سره ورور ډیره مننه کور ودان خوشاله اوسې خدای دې ژوندې لره ترنو لیدونکو زمک خبرونه دوام لري ملته مو وکړي لیدونکو ډیر خپل باران دی په ننګرهار جلال آباد ښار کې تاسو ځنی شاټونه وکتل چې په جلال آباد ښار کې خپل خپل خوراکونه تیاری کی ترسو جلال آباد مشت خلک یو خوري او خوانت لري واخل دلته نو بابا لګی دی چپس تیاری د سره په ټوکی ټکالی کو د زړه خواله سره کو سلام علیکم وعلیکم السلام وروره څنګه بابا شکر دی الحمدلله بابا خو نه ځوان ما شکر ځوان ما څنګه دي چپس څنګه شکر دې گزاره کیږي خدا ښه ژوند زندگی ښه شکر الحمدلله باران خو وریږي دا الله رحمت شکر دې الله دا د دوه درې ورځې باران وریږي احساس دې څه دې څنګه خوشاله یم زه خوشاله یم خپل وطن خپل دغه خبره نشته کې تکلیف پکې نشته دې بس خپل وطن دې بس آزاد کله کله ټاپی زمزمي ځان سره کې کنه نه ټاپی خو منې دې کړو وسه پورې کله یا خوشاله یم شکر دې الحمدلله چپس څنګه دي خلک خوخي یخلې کنه ولی نه خوخي یار راک کنه نو ډیر خوند بس ته دومره ډیر نه بس ته دومره اشتیا نه لرم ښه کاروبار څنګه دی کاکا شکر دې گزاره کیږي خیر دوه ورځې به څومره چپس خرڅې یاره تقریبا د 3000 په سودا کیږي ښه ښه یوازې دا چپس هم خرڅې کنه نو چپس او برګر هم سره تیاروم برګر چی برګر دا ډوډۍ ول برګر هغه کې څه چوي تاسو هغه به خالي چپس او سلاد به کیږي ښه ښه ډیر خلک یخلی ها شکر الحمدلله ښه نه نور ورځو کې گاګ څنګه دی نن څنګه دی همدسه همدسه یو یو شان دی کار ګوره باران ورځو کې وډيري نه یو شان دی ځکه نن موسم خپل دی او من الو با سم تقریبا روزانه او د الوګان کم ځنه راوړي دا ډنډ غاړه کې لمه ډنډ غاړه کې ښه ښه دا کم ځلو دی دا په پاکستاني الو دی ښه ډیر مانا ته نه خالو دی او پاکستاني دونه نوور نه دي کور ودان خوشاله اوسه څه پیغام لري لیدو بس ټول ته سلام دی بس ښه سلام سلام ټول یو شعر ورته وای مړه شعر ته نه مړه یو غزل نه درته مړه خلک ورته وخانده ډیر مننه کور ودان خوشاله اوسه لیدونکو زموږ پرونه دوام لري ملته مو وکړي درنو لیدونکو استاد د ټول لملته ډیر مننه چې تر دې مهاله را سره برنامه ګوره هیله چې ستړي شي ونه سره سره لا هم جلال آباد خار کیو او ما وړاندې هم بار بار یادونه وکړه چې په جلال آباد خار کې ډیر خپل موسم دی رومانټیک موسم دی او د جلال آباد هغه میشت خلک میشت ځوانان ډیر خوشاله دي د باران ته ځکه چې
وی باران دزمه که آبادی دو شیری نیار از پتا آباده ما دزوانان سرخه گیگو سلام علیکم و علیکم سلام و رحمت الله دیر امان نورو رتسنگه جوان زندگی سنگه دوزان دیمو پیجن علی دون کتا بسم الله الرحمن الرحیم زمانم نوید رحمان در ننگرهار ولایت در چپیار و سالی و سیدون که خا دیر خا نوید رحمان خا دیر خا رو را کور ودن سنگه ده ننه ورس سنگه ده چه باران وریگی ده غدوه و رزستاس احساس ده خوشحاله یا نه الحمدلله باران خود الله رحمت ده او د بارانونو سره وطن آبادیږي او صفا کیږي او دې سره مرزونه کمیږي مرزونه ختمیږي نو موږ ته باندې ډیر زیات خوشحالي وزکه چاواتی بی ده بالکل بالکل یعنی وا ډیر خلک کړي ده خدای دې د خیر او د رحمت ووري ادم راتوي چې کاروبار څه کوي زرک شوانی ما رکشا چلو کوم رکشا هندي کابل هندي په څو ده خسته درې نیم زره افغاني ډالر دا ډالر به سره کمی کاش کې منګلې ده لوي دا شین رنگ ده او بس غټ غټ اختې دي پوښولې د یو زناور تصویر زناور تصویر په باندې ده نو ما تر اوسه نه دی لیدلې تا سره نشته چې یار صرافی ته بلاړ شول ته پیدا کیږي صرافی ته خزم تلای شي مونږ تا سره جیب کې راوي صحیح ده او داس کار وو کو چې صرافی ته بلاړ شي او شل دیش به مونږ تم راکی بالکل او ډالر به هم درته وګورم د کتوم لس روپۍ کې ما تر اوسه کتلې نه دي نو چې زه یو ځل وګورم لاس کې واړم راواړم بیا به تاته درکم ان شاء الله چې لاس کې به واړې راواړې خو دې شه خرڅه کما کنه بس ماغه بتا ته درکم تیلا سی واړه ورا واړه ډیر مننه کور ودان خوشاله اوسې دا راته وی چی په درې نیم زره ډالر باندې تار یک شه خستې ده دا دې بیرته په ګټلې دي کنه لاړې بس د سیده چې شپه په سبا کېږي نور غم مکه و پوښولې نو سوارلې په کې چلې کاسې چکرې په کې وای نو سوارلې د پارم راوړې دي ها کوم ځلې نه چلې لاند نه چلو شاري وو هر طرف ته جنسوس غلې هغه طرف منډې وو دربس دې دربس وو سپیشل تاسی داریک شوان اکثر وخت داسی کی کنه چې پوښی چې دا سړی نه بلد ده کریم تر ډی راخلی او یعنی $1 بی غلند زی ته پیسې تر ډی راخلی درختې دی ما ورېدلې دي داسې البته یاره واقعیت خبره ای زیاتره د سیالکان شته ده خو په کار نه ده انساني صمیمیت ده چې باید سړی د بلچا مجبوریت ته مجبوری او خپل دغه ته مجبوری زه اکثر وخت کور ته زم زما کور بیس کې ده کنه چې سار کې راشه مخې ډیر رشکی بیس چغی وهی په کچیر ته نا وخت شی او باران بیا د لسمه یو لسمه چغی وی چې هغه شل روپۍ کلا کرا د بیس لسته نو دغه سی اکثره وخت داریک شوانان کی نو دغه کار دی بعد یاره دا خو کار نه دی ځکه چې روزی رسان خو الله دی او بل داریک شی نه خوشل کیږي نه یعنی د مجبورتون نه به استفاده و نشي غلط استفاده و نشي او زمونږ استاد د ملک خلک چې دی دا په یو غربت حالت کې دی بالکل بالکل دی وخت باید رکشوان هم یو لس روپۍ کم شي او اغه څوک چې کرا ورکي اغه خپل لس روپۍ اغه ته پاتې شي اغه به یو شی په کور ته ویسي بالکل ډیر مننه تاسو خو رکشا چلاوي تبن ډیرو خاطرو سره به تاسو مخکېږي ته ژوند یو جالبه خاطره جالبه خاطره برته دا ویم چې یو خزه و یو زلمې کینه ولا رکشا کې او چې یو زلمې ورسول نو ولته یو بل خزه راوخی جوړه وې دا غوړان دي زېل زو پوښولې هغه خپل هدف نه مخ کې وېړلم کله چلته وېړلم یو بل جلیم راوخی جوړه نو ته په دا ټول لار ما دي اسلام خبرې کولې کله چې هدف ته ورسېد نو اویا کې دي مال خالات تیار کا و یو خود جانی مرګ نه کونید د کلی رو ملا بو دي نه ایمي چې بلا برام دي ډیر جالب ډیر جالب خاطره وا کور ودار خوشاله اوسې ورسته یو کې د باران په تړاو باندې د باران اړوند شیری در سره غزل در سره بیت در سره نو مهرباني وکړه یاره دا باران پاړه برا سره شیر پهلن په ذهن کې نه خو کا یو بل شیر درته بس وې مهرباني چې یار سوي وې څنګه د محبت د لیوانتوب کمال د وژاړم څنګه د محبت د لیوانتوب کمال د وژاړم ژوند کړه مراټول کستا د زنې خال ته وژاړم ما ته خو دې مینا کو هی تور خکاری خبر نه يم ما ته خو دې مینا کو هی تور خکاری خبر نه يم کله کله درشم ستا د کور دیوال ته وژاړم او باران دی اوري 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 واوري دی نه اوري چلارې بندوینه پروا نه کی لوډر شپه او ستا په عشق سمندر ته مې ور ټوپ کړه ستا په عشق سمندر ته مې ور ټوپ کړو به خې ما بیرته تر را ټوپ کړ دا د ښه کار کړی دی ډیر مننه کور ودان ورسته یو کې به څه پیغام لري لیدونکو ته ډیر لیدونکو پیغام می دا ده چې د خپل نوی حکومت سره ګام په ګام وګا په وګا ودرېږي او د خپل ملکیانو سره په هر برخه کې هر وظیفه کې چې ډیره زیاته گزاره وکي او یو بل ته لاس ورکو تر څو دا وطن باد لدین او ورسته لدین آباد شي دا بادي په مخ باندې لړ شي ډیر مننه خپل پیغام هله دا چې لیدونکو اوریدلې وي نړې مننه Thank you.
دا وطن هنداري درنو لیدونکو لتا سټولو ډیر مننه کور مودان چې د خپل پزړه پورې تفریح پرونه چې په جلال آباد خار کې سبشه و تر پای وکتل زمنګ با تر ډیره بریده هڅه کوشش دی چې تاسو د پاره جالبې پزړه پورې او تفریح پرونه ریکارډ کوو تر تاسو درورسو د خپل تکړه کیمرامن جهان صاحب لملتیم ډیر مننه چې د کیمرې چارې را سره سنبال کړی نو پام دغه ځای لتا سي ټولو اجازه اخلم د یو آباد سوکاله پرمختللې او غښتلې افغانستان په هیله.